ان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين امنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله الَّائِكَ يَرْجُونَ رَحْمَتَ اللَّهِ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ سورت البقره دويم سي پارا ایت نمبر 218 یعنی 213 اس د مرتتق مقابل کی د ایمان والو د پاره خوشخبری ذکر کئ په دې آیت کې ایمان طرف ته جهاد طرف ته هجرت طرف ته ترغیب ور کئ چې ګوره ایمان جهاد هجرت دا ډېر انتهائی د برکت والہ شیان دی د آیت کې د مسلمانانو دویم قسم ذکر کوي چې اغوی د تکلیفونو باوجود اسلام نه پریوي ان الذين يقينا ها غکسان امنو چې ایمان راوړی دي ایمان اول ذکر کده ایمان هر ځای کې الله اول ځکه ذکر کوي چ ایمان نه بغیر یو عبادت هم نه قبليږي او ایمان تاسو ته پته درا چې ایمان دې ته وای چې سړے الله وو پیجني سړے د تمام او صفاتو او په یووالي وو پیجني چې هغه د تمام مخلوق کې هیڅ یو شی الله سره برابر نه ګني ند الله حکم سره د چا حکم برابر غني او الله چې کوم سره ليګلي وي په هغه ټولو باندې د ایمان وي لکه ملائکه باندې کتابونه باندې آسماني کتابونه شې دي امبيیاء باندې ټولو رسولانو باندې ورځ د آخرت باندې ایمان وي تقدیر باندې ایمان وی چې شر او خیر د الله د طرفه دي دی پدې کې د مخلوق هڅه شې ملاوټ نشتا خیر او شر نفا او نقصان جوړول بېมารول دا د الله د طرفه دي دی پدې کې نه د کوډو اثر شتا نه پکی د جادو څخه کار شتا نپکید تعویذونو څکارشتہ نپکید چا مداخلت شتا الا پریان راغلی دی الا پکورباندی صورت رښویدہ الا پلن کیباندی بدغغراغلې دی یربلنی باندی دروند د واسطیر شویدہ یره جی بلاګانی دی نا نا والقدر خیریه وشرری من الله تعالی څيتر څو pore دغسي ایمان دچا نوي اغه سړی مسلمان نه دی دغه هیڅ عبادت نه قبلي نو ان الذین آمنو یقینا هغه کسان چې ایمان راوړی دي والذین وحاګه کسان هاجرو چې هجرت کړي دي د الله لپاره دا خپل خو غوطن سړی پریګ دی په دینیت باندې چې ځدلته د الله حکم باندې عمل نشم کوي دلته حالات ګډوډ دي خلک خراب دي او د خلکو اعمال ټیکنې دي ماحول خراب دي دلته منځونه نه کیږي دلته غیبتونه دي دلته حسدونه دي دلته جګړې دي دلته شرکیات دي دلته کبرونه دي دلته تاویزونه دي د دې لپاره سړے یو کلی پریګ دي خیالاتي کې سړے ځای والی داهجرت वजाहदफ़ी सबी वो जहाद इकड़े पलारदाला के द्ला पलार की जिहाद कही कोशिश कही कत्ल कही कैतल कही कल्ला फरमाई दग कसान यर्जुन रहमत उम्मीद लरीद रहमद दलता उम्मीद फमानद यकीन के दे इन्हें दगो खल को दपारदाला दरमत यकीन दे شدید باندې بالله خامخاره هم کوي والله غفور الرحیم الله بخنه كون کې رحم کوونکې يس الون کانل خمر ته پوس کوي دوی تا نا په بارد شرابو کې والمیسر یو د جواره کې سوال کولو والا یو عمر او یو معاذ رضی الله عنهما د دوارو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پښتنه کړی و شراب او د جواره مبارکې څو حکم دی نو الله ورته وی قل فیهما اسم کبیر و منافع للناس الله فرمایده د دوارو خوي کیاو طرف ته وګورې چې نه څه فائدې پکې شتې شراب کدا فائدہ ده چې وسړې اخلي خرچوي نو جې بیرډک شي پای سبب یو ګټي دوا یا ما فائدہ دار ہے چڅو کی وڅکی داغه بدن ته تقویت ملاویږي سرس پینبئی او بدن کې طاقت امرازی او سر خوان دور ته محسوسيږي خوشاله بئی و منافع للناس نو دې کې خلکو د پاره فائدې شتې دي و الله فرمایي فيه حمايس من كبيرن دي دواړو کي لوی غنادا غناي ډېر غټه شراب څه شي وې امام علي رحمته الله عليه لي کي لي او دا ډېر خپل تشريح او خپل تعريفي کړي دي آغا فرمایي والحق الذي لا ينبغي العدول عنه أن الشراب المتخذ مما عدا العنب كيف كان بأي اسم متى كان بحيث يسكر من لم يتعوده حرام وقليله ككثيره ويحد شاربه إمام الوسيوي صحيح خبر هذا شداغي خبر مخنشي مخنشيا راوالي ارغه خبره څه ده چې شراب هر هغه شی ده چې اغا انګورو نه علاوه یا انګورو سره هر څه شي نه چې جوړوي هر څه شي نه چې جوړوي په هر نوم باندې چې نامای خښیوی وي ارت څنګه شي شي خو چې ده نرموي بيدون کوي او چې څوک په عادت نیوی پاغه باندې نشراولی نو بس دا حرام دی لګي هم د ډېرو په شان ته حرام دی او څوک چې خلی تیوسی أغلبہ بقاعده سزا ورکول شي جواری څه شیدا انواؤل قمار من النرد و شطرنج و غیرهما تمام د جواری قسمونه کاغا لډوزه کاغا شطرنج دے کاغا تاشتے کاغا ریس لگاول دی کاغا منډی دی کاغا مقابلي دی خو چې پیسې ور باندې مقرری وی دا ټوله جواري دا يس الونا کانل خمر تپوس کوي دوی تا نا په بارد شرابو کې وال میسری او په بارد جواره کې خل اور تو آیا فی ہما پدے دوارو کی اسم کبیرن گناہ دا لویا و منافع للناس او لگی فائدې دی د پاره د خلقو فائدیم پکښتا پیسې به وغټي څو وخت پرې باندې شي کی خوند والی والله فرمای اسمهما اکبرو گناہ د دې دوارو ډیر لویا زم نفع ہما د فائدې د دوینا فایدی دمرن دی لکه څومره چی ګو نا ډیر لویه ده ویسالونک ماذا ينفقون او تاسو کوي تا نه چې څه خرج کی دی بیا پښتنه کوي شمن دا الله لار کی څه شی ورکو الله فرمایې قل تورتا ويا العفو از یاتی مال چې ست د ضرورت نه زیات وی نو بس هغه خرج کاوه کنه فقیرانو لور کاوه څوک غريبي څوک محتاج وي خځوي یا نروي لوی وي یا وډوکي وي هغه لور کا شي ضرورت دي کولل عفو تورته وایا چيزي تي مال کذالک يبين الله د غصب بيان وي الله لكم تاسوتا الايات حكمن خپل دڅه دپاره لعلکم تتفکرون د دې دپاره چې فکر وکې دین د فکر شه دی دې کې به عقل سره سوچ کې مال رزق سوکرا کې الله مال او صحت چار اکړې دی الله یره د مونږ تخکلی ځواني سترګې لاسونه په خې چار اکړې دی الله مونږ له سات سوکرا کې بچي څوکرا کې الله زمونږ د کورونه شاهباد کړې وی الله نعقل سره سوچ وکه چې کله هر څا لا کوي استاد هر کار زموارغه ده نو بیا شرم هم هغه نه کوي حیا هم هغه نه کوي يرهم هغه نه کوي درزه کوشش هم دا کوي دا مخلوق پروا ما ساته دې تفکر ویل علکم تتفکرون د دې لپاره چې فکر وکیتاسو چې مونږ تر څا لا راکړي نو بیا عبادت ولید بل چاو بس لفظی ترجمه ګوره دوپاره ان الذین یقینن هغه کسان آمنو چې ایمان راوړی دی ولذین وحغه کسان هاجرو چې هجرت کړي وي وجاهدوا او جهاد کړي وي فی سبیل الله پلار د الله کی اولئک دغه کسان یارجو نه امید لري رحمت الله د رحمت د الله والله غفورن الله بخنک اون کې دی رحیم رحم کوونکې یس الونا کا تاسو کوي دوی تا نا ان الخمر په بارد شراب او کې والمیسر او جواره په بارکې قل تور توایا فیهما پد دوادو کې اسم کبیرن گناذا لویا و منافع او لگی فیدی دل الناس د بارد خلق او اسمهما او غنا د دې دواړو اکبر اور ډیر لوي دا من نفعي حماده فائدو ده دینا ويسالونک او تطوس کوي دی تا نا ما زا ينفقون چې څه شي خرج کی دی قل تورتا ويا العفو ازيتي مال دي خرج کی کذالک يبين الله الله بيان وي د غستاستالک لکم تاستال آیات یاتن خپل حکمن خپل لعلكم تتفكرون ذي الپارچہ تاسو فکر وکئ پرونی سبق نا ګوره 215 نا يس الونکا تپوس کوي دوی تا نام ما زا ينفقونا چې څه شي خرج کی دوی قل تورتو یا مان فقطم اغه چې خرج کوي تاسو من خیرن سمال حلال نفل الوالدین نو د پاره د مور او پلار ستاسو دی چې خرج کوي نفل الوالدین د پاره د مور او پلار دی ول اقربین او د پاره د خپلوانو دی ول یتام او د پاره د یتیمانو دی ول مساکین او د پاره د مسکینانو دی و ابن السبیل او د پاره د مسافرونو دی الله فرمای مالخ نه را کوي او غوی له ور کوي خودمر کوشش کوي چې ځای ګور نه اکار ځای کې مور کوي چې تر ته ضرورت ویل دی ور کوي و ما تفعلوا من خير هغه چې کوي صد نیکه کار فاین الله به علیم نو یقینا الله پاغه باندي خیر علم لري كتب علیکم القتالو فرض کړي شوی ده پتا سبان دي جنگ وهو کره او دا فطرتي بدلغي لکم پتاسو وا عسا ان تکرهو کی دیشی چ پتاسو وا عسا ان تکرهو کی دیشی چ تاسو بد غنه شی ان یو شی وا هو خیرلکم او حال دا چی هغه فائدہ مند وي تاسو د پاره وا عسا ان تحبو کی دیشی چ تاسو خغنه شی ان یو شی وهو شر لكم هاغبوی تاسو لرا بد والله يعلم الله پویګی وانتم لا تعلمون وتاسونه پویګي يس الونکا تطوش کوي دوی تا نه ان شهر الحرام په بار د میاشتو د عزت کې کتال فیه د جنگ کول او مبارکه په دیکه قل تورتهایا کتال فیه جن کول پدې میاشتو کې کبیرون لوی گناہ ده وسد عن سبيل الله خو خلق من کول دا لا د لارې نه او کفرم به او کفر کول په لا باندې ول مسجد الحرام او خلق من کول د مسجد الحرام نه و اخراج اهلی او استلد حقدارو د مسجد من هو ده مسجدنا اکبر او ډیر لوی ګناده اند الله ده الله پنس والفتنه او شرک ول اکبر او ډیر لوی ګناده من القتل ده قتل نام ولا یزالون یقاتلونکم او همیشبدی جنگ کوي د تاسو سره حتا تر دې پورې یردوکم چې واپس کی تاسو باندې نکوم د دین خپلنا انستتاعو کچره وسبر شید دوی دوی به تاسو شرمېږي نمو پریری چې کافران کړی نه و نو ولا یزالونا یقاتلونکم او مشبد دوی جنگ کوي تاسو سره حتا تر دې يردوکم چې واپس کی تاسو باندې نکوم د دین خپلنا انست تا او کچره و سیور سیگی و مير تدي دو سوق شي واوړې دل من کوم د تا سنا اندينه د دين خپلنا فیمت بیا مرشه دی وه او کافرن پدا سه حال کې شي د کافرو نفولائکن دغه کسان حبت اعماله برباد دي عمل نه دي په دنیا په دنیا کې ولاخرت په اخرت کې وَأُولَٰئِكَ هُمُ أَصْحَابُ النَّارِ ۖ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ إِنَّ الَّذِينَ يَقِينًا هَٰؤُلَاءِ كَسَان آمَنُوا وَجِئْنَا هَٰؤُلَاءِ كَسَان هَاجَرُوا جِهْرَتِ كړه او جهاد او جهاد کړه په سبيل الله پلار د الله کې ولائك انه دغه کسان یارجو نه امید لري رحمت الله ده رحمت الله والله غفورن الله بخنک اونکه رحیمن رحم کونکه یس الونا ک تاسو کې د تانا ان الخمر په بارد شرابو کې والمیسر په بارد جواره کې قل تمر تویا فیهما اسمن پدی دواړو کې گناه دا کبیرن ډیر لویہ وَمَنَافِعُ او فَائِدَة پَکې لګې شتې دي لناس د پاره د خلکو وَاسْمُهُمَا او ګُنا د دې دواړو اکبر او ډېر لوی آدم نفعې هما د فائدو د دینا وَیسْأَلُونَ کاو تپوس کوي دی تا نا ما ځا ينفقون چې څه خرج کې دی قُل تَوْرَتَوَا عَلَفُ الْعَفُو يَتِي مَالِ د خرج کې كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ دَغْسَ بَيَانِهِ وَاللَّهُ تَعَالَى لَكُمْ تَعَالَى آيَاتِهِ حُكْمٌ نُخْبَل لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله چې څوک هم دې د سترګې دی ناش تي خپل کارونه کورونه روزګارونه پرې خېدي د دو دوی دو جوړه هېتونه شرعي پورا کا هر ابد دوی کورونه دوی د دو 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 پاره د خوشاله ګهواره جوړه کا الله نه کمل بچی ول نه نصیب کا اولاد نه کمل کا پروردگار د چا کورونه دی آباد خولي کورونه ورته آباد کا څوک بیمارانو دی ول شفاء ور کا څوک مشکلاتو کې ګیر دي مشکلات حل کا څوک غریبانو دی د حلالو کار روان کا څوک په بدوی وخت دی بدوی په دوستي بدلي کا صوت به کور به اور دی الله اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنتا وفي الاخره حسنتا